د حق لیار ته د حق د پورا جدوجہد د پورا د حق سره یک جهتی د پورا کپشمیر کا سان پوتے دی خدای پاک تو ته هو توفیق پاک شه در کړه د پاک شه یک شنه ولای تو سے تا بندے خدای شکر ادا کاوی سے پورا زاین رتا دا زاین تر تک بندے چے کیما واقعیا پر زرئی پکل زرئی یونیورسٹی پشاور شو شولا دغه واقعیا په یو تسلسل شو خیر راونه دی چې هغه د پښتون په خوره باندې بار بار کیږي هغه میز مجبور یی دا د تعصب په سترګه کې نه ویني میز دا د تعصب په ژبا سره نه یایو په پنجاب څخه چې یو ژوندکای مرشي بچای په کې پکې څخه چې یو بچای مرشي دغه غام د مو د پورا یو شای دی د انسانیت په خاطر باندې چې د دنیا په کوم کونج کې ظلم شری وی امیر د دغه سره اظهار یک جهتی دو خدا ملک چونکه میستا یو مشترک نوم رکوی دا ملک یو میستا مشترک سیستم رکوی بیا ویز پښتونستی مجبور دی چې هر ورځ د مشر پګړې په وینه کې سیر شي وي هر ورځ د بچای په وینه کې سیر شي وي ته د سټوډنټ نه دی محفوظ ته د وکیل نه دی محفوظ ته د ژړنۍ نه دی محفوظ ته د مزدیر نه دی محفوظ ته د چوکی دور نه دی محفوظ ته د پولیس نه دی محفوظ ته د په خوره باندې سیاستدان نه دی محفوظ ته د په خوره باندې هر مکتب فکر سړی ژوند یې د ظالم پر رحم وکرم باندې پته دی که ظالم په ده باندې رحم وکړه خو ټیک تو که نه وي دی ختم دی بیا پښتنه دی کې ټول ته مجبور دی چې دی دا کوېسچن وکړو چې دغه فوج چې په پنجاب سے د امن قیمول سے کامیاب دی ویلې په نقص نه دی نه کامیاب په پنجاب سے په میاشتې میاشتې په هفته هفته باندې درنه کیږي ګیدرنګ کیږي هر مکتب فکر یې کی یوه پټه خانه پسې ډازې وي یمو په خوب را باندې تر چې څوک سبق تر درې می پا باندې د مکا کیږي ویلې پاکستان ته دی دا نن دای په چوکی نه وربي دا پاکستان ته نن دای کدای شي وضاحت و نه کوي دا پاکستان یو ورځ دای خال په دا ګرو نه چر نسی تار میچی فرو نسی دا وزیر اعظم ورو نسی چې ته سره یې مو ته تحفظ نه رکاوې ته چې زه تش د موبایل کار جمع کاو 25 روپۍ زه ته ادا کاو زه ته د هر شي بیل درکاو زه ته د هر شي ټیکس درکاو ته تو فوج د مو په ټیکس تام دی ته تو حکومت د مو په ټیکس تام دی ته تو غونډې ادارې مو په ټیکس تام دی ته تو ادارې چې کی میشتو یې شرط کې د مو په ټیکس یې کوي ته تو آی ایس آی ته سره پلانینګ کوي د مو په ټیکس یې کوي او ته پاک شنه نه مو ته تحفظ نه رکاوې لیاو زه د تو نه بغاوت کاو لیاو تو تاسو ان چې کوم بغاوت دی مطلب میزه دغه ټاکس ادا کولې دا خپل غاو خلی چې میزه تینا ادا کوي پښتون نه یو بل پوزیشن ته راوندي ا پښتون لیډر دا اور بی ته پښتون لیډر دا سوچ وکي چې تن نو ماین کی نه کاوي سپیا اور وا امیر بچون شهیدون کیږي امیر پارین کا تاسو تصویرون لیدلې وی چې یو ژوندکای په بشتارک څخه پروتای او موبایل ته چارجر و لگاولای قسم دی د خونې نامه لگا سیره وتلې یار ته ځون سمیر کا تا په تر شو یې دام لو تا په سټوډنټ باندې یو نوښ بلا تا سټوډنټ یې نن سره خوښه کستای سټوډنټ په تاو یې دا کتاب د دغه وزیر اعظم په مخ میجبر ولی دا هغه کتاب میزه د ګیر میچ په مخ ور ولی تی پک تر حکومت استی تی پک زره خلو بیا ستې چې دایر نه دکړي دای هم ولو چې بل نه دکړي بل هم ولو ځکه چې میزه تعلیم ول خپل وطن جوړولای شو چې زه خو محفوظ و زه په خپل تعلیم ول خپل وطن جوړولای شو د خپل ملک د خپل وطن خدمات ول کړلای شو چې زه ژوندای خو و چې د مو ژوند ته خطر دو تا که ته زه ترسته و شو راو نن دا دای وځه خکو ته که ته بس را دلیا ټی پک رکی ته که چې مو زه مجبور یو د ملک پالیسې دا سره ونی دي چې دا یو وزارت نشی کړلای ای پی ایس باندې حمله وشوله په مخ یو کمانډر درې میا ویډیو کې چې میژ وکړلاله اته که وزارت دې ویل نه پېښ کوي نو سټوډنټ ته دا اپیل دی ته د چانه اله تا نه ملره کې پی کې پولیس زنده باد یو روي کې پی کې پولیس زنده باد کې پی کې پولیس زنده باد افرین یا یو زا هغه سې سپیټا چې دای دې خو په کپړې کې شروع تلای و ټی پکې و خصه و ته خو یې کوو دا تا یې نر ته دا سر رسیږي فوج هو دا ستا بلې دار رسیږي وزیر اعظم ته بل دې شر رسیدلای شي جنوزه ته تا ویل نه شي روزه تلای تا دې رسیدنه تا ویل نه شي تا بن تا ویل نه میدا جنوزه ته چر ساده تا ویل نه شي بونیر ته تا میرا ده دا پالیسی ته دوا کاوله پتار پراوندو دا پالیسی د ملک د متوله پتار پراوندو او دا دې ورته وازه خوی د پوزیشن غونډه ومینه تا میز نه دراونه کړی دا دراونه کړی دا دای کوي په دغله اسره زه ډېر خبرې نه کړ ډېر کسان دي تاسو واغته کړی نه کوي کله چې تاسو خبرې شوي چې پښه سختي وي هغه
نول یا سمجھ نہیں دے رہے پاب نے معذرت گوڑو بخشنا گوڑو او انشاءاللہ دے سٹوڈنٹ تنظیمینا چے چیر چے بھی ہم پسار ویر تا دریمی کا گلے لگے دلا والو انشاءاللہ میرے ویر مخشے کیڑی کا تیرے چاپے ورا والے میرے ویر مخشے چیر